قشتیپه کانال د افغانستان یو له لویو کانالونو شمیرل کیږي او له جوړېدو سره به یې د شمال د دریو ولایتونو کرنیزې ځمکې ورسره خړوبې شي. مالی وزارت د دغې پروژې د لومړۍ برخې د جوړېدو لګښت 14 میلیارد افغانۍ ښودلی او په لومړي کال کې به دغې پروژې ته تر 8 میلیارد افغانۍ ځانګړې شي. د دغه کانال د جوړولو مسؤلیت د مالی وزارت د ملي پراختیا شرکت پر غاړه دی. وخت کې اول فاز پوره شد، باز همی چهار طرف زمینایش که هست اینا خودش عواید به ما میده، باز از امو عواید که به دست میاریم دیگه کارایش انشالله پوره میکنیم. د کرنې او اوبو لګونې وزارت وایي د قشتیپه کانال به د هیواد په شمال کې شاوخوا 3 میلیونه کرنیزه ځمکه خړوبه کړي او په وینا یې افغانستان به د کرنې له اړخه پر ځان بسیاینې ته ورسیږي. صرف موږ غنم هم وکړو، زموږ افغانستان انشاءالله خودکفا کیږي د زراعت په بخش کې، او دا به په نورو بخشو کې هم موږ په دې باندې زراعت کوو او د دې دپاره موږ ډېر ښه پلانونه لرو. خو د اقتصادي چارو ځینې شنونکي پر دې باور دي چې د قشتیپه کانال د پروژې د عملي کولو لپاره تخنیکي ظرفیت نشته. بدون حمایت خارجي از منابع داخلي تمویل ازی دشوار خواهد بود، زیرا در حال حاضر اقتصاد افغانستان دچار رکود بزرگ هست. سکتور بانکی با مشکل حاد نقدینگی دست و پنجه نرم میکنه. د افغانستان خصوصی سکتور هم په دې پروژه کې پانګونې ته لیواله دی، خو له اسلامي امارت غواړي چې د پانګونې تشویقي بستې پانګولو ته برابرې کړي. حکومت بتونه یک بسته تشویقی منظم روی میز برای سکتور خصوصی بگذاره و صنعتکارهای کشور، سرمایه‌گذارهای کشور در چنین پروژه ها سرمایه‌گذاری بکنه. داسې پتیل کیږي چې د قشتیپه کانال به په دوو برخو کې د 16 میلیارد افغانیو په لګښت سره جوړ شي او د هغې په جوړېدو سره به په یوه ثانیه کې 416 متر مکعب اوبو ولېږدول شي. دغه کانال چې 215 کیلومتره اوږدوالی لري د بلخ له کلدار ولسوالۍ پیلېږي او د حیرتان له دښتو په تیریدو سره د جوزجان اقچې ولسوالۍ او بیا د فاریاب اندخوی ولسوالۍ ته رسیږي.